دا چې دې کړي نن سبا خواجه سره او فیان دې جلاګان دا خلک د ټوب لبوزیو ځان نه خزه جوړ کړی دا چا وی چې ځان نه خزه جوړ کړی دومره د خود په شړی وی د خود په شان ځان څنګه جوړی دا خو فاسق دی چې خې خوش کې او په جیل کې واچي دی ولا سيفونه غوري چې دوه ټوله ولا ورته کې جاته د سړی به یو ټیو د اجرا باندې د اجرا په طرف دی اجرا خو انسان دې رحم توګه په حیوان ظلم به نه کوي پته نه لګي اخبارونو کې چلچی دی مدا دا ګډا مډا دا پاره خلک داسې دغه شانی که په زور ځان اجرا کړی دا خو ډېر فاسق فاجر دی او خو قدرتي اجرا وي قدرتي اجرا داسې وي چې نه چې نه وي نه الک دواړه نخې پکې نه یا دواړه پکې وي نو بس دی به ښځو صرف نه کینی او سړو صرف حوصله افزایی کې پته نه لګي څه وایي که قصدن ځان دا خصوصیتین ټکولي او ځان نه ښځه جوړه کړي او د ښځو په شان ټپټه پکس لاس داسې په مکیس کې ګرځي او میک اپ کوي نو دا خو فاسق او فاجر دی په هغه سړو باندې لعنت ویلې شوې په احادیثو کې چې ځان د ښځو په شان کوي د ښځو په شان سینډل اچي د ښځو په شان والی اچي او کله هماغه شان سرخي سپیدي کړي او دغه کې دا خو ښه کار نه دی ښځه په بار میک اپ لګي کور کې خاوند ته ځان خښ لګي اوس ښځې کور کې خرابې جامې اچي او چې بار ته وځي نو ټک بند کر نکل او داسې کرشمې خلکو ته ښایي نو ځان هم ګناهګار کو خلک هم تباه بر